څرنګه چې د اصحاب کهف قصه ډېره عجیبه او غریبه ده، نو دغه پخواني خلک، د اسلام نه پخواني خلک، یهودان یا عیسویان یا نور هغوی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ننګاوه، دوی ته دغه کیسې ځانګړی اهمیت درلوده. نو ځکه په دغه آیت کې دا ښوول شوې ده چې هغه دومره عجیبه نه ده لکه چې تاسې یې ګڼئ. دوی ته الله پاک وایي، ځکه دا الله پاک ته عادي خبره ده چې یوه ډله په خوب ویده کړي یا ترې روح واخلي، بیرته ورته روح ورکړي او راژوندي یې کړي. ځکه تر دې لوی لوی قدرتونه د الله پاک شته دی چې دلایل او نښې پکې شته او دا ثابتوي چې الله پاک د قدرت خاوند دی. قرآن کریم د اصحاب کهف قصه لومړی په اجمالي او بیا په یو ډول تفصیلي توګه بیانوي. هغه کیسه داسې ده چې د اصحاب کهف په نوم څو زلمیان چې ویل کېږي د روم د کوم ظالم او جبار پاچا په زمانه کې وو، چې د هغه نوم ځینو روایتونو او ځینو کتابونو کې دقیانوس ښوول شوی دی. دا پاچا ډېر سخت بت پرست او په جبر او اکراه سره د بت پرستۍ په تعمیم او خپرولو کې مصروف و. عامو خلکو د تکلیف او سختۍ او خوف او ویرې او دنیایي ګټو په تمه خپل مذهبونه پرېښودل او بت پرستي یې اختیار کړه. په دغه وخت کې د څو تنو هغو زلمیانو په زړونو کې چې د سلطنتي لویانو سره یې تعلق درلود، داسې خیال پیدا شو چې د یوه مخلوق له خاطره د خالق ناراضه کول، څنګه چې د دوی زړونه د الله تعالی له ویرې او د تقوا له نوره ډک وو، نو الله تعالی دوی ته صبر او ثبات او توکل او له دولت څخه پوره برخه ورکړې وه. دوی د پاچا په مخ کې ودرېدل او په ډېره زړورتیا او مېړانه یې دغسې نارې وکړې: لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا. او د دغه خپل ایماني جرات او ثبات په ښکاره کولو یې ټول لیدونکي او اوریدونکي حیران کړل. پاچا له یوې خوا د دوی په زلمیتوب رحم وکړ او له بلې خوا یې د مشغولیتونو او ملکي مصالحو له امله د دوی له فوري وژلو څخه سترګې پټې کړې او څو ورځې دوی ته مهلت ورکړ څو دوی پر خپله دغه معامله غور وکړي. خو دغو زلمیانو داسې مشوره او فیصله وکړه چې د داسې فتنې په وخت کې چې موږ د جبر او تشدد له لاسه عاجزان شوي یو او زموږ د قدمونو ښویېدلو ویر او خطر شته، نو ښه به دا وي چې ښار ته نږدې د غره په کوم غار کې پټ او منتظر واوسو او په مناسبه موقع کې بیا له هغه ځایه راووځو. نو یې دعا وکړه چې الله ته په خپل خصوصي رحمت سره زموږ کار را جوړ کړه او د رشد او هدایت پر لارې د تللو ټول وسایل موږ ته برابر کړه. بالاخره دوی له ښاره ووتل او د ښار کوم نږدې غره ته یې پناه یووړه او له خپلو ملګرو څخه یې څو تنه مامور کړل چې په بدله بڼه کله ناکله ښار ته ور ووځي او د دوی ټول ضروریات پوره کړي او د ښار احوال وروړي. کوم سړی چې په دغه کار مامور و، هغه یوه ورځ اطلاع ورکړه چې نن په ښار کې د حکومتي مامورینو لخوا د دوی تعقیب او پلټنه کېده او خپل خپلوان یې دې کار ته مجبوره شوي وو چې د دوی پته او ځای ور وښیي. دوی په همدغو مذاکرو کې وو چې یو ناڅاپه الله تعالی دوی ته خوب وروست. ویل کېږي چې د حکومت سړیو ډېر کوشش و او پلټنه وکړه، خو د دوی درک یې ونه کړای شو. ستړي ستومانه کېناستل. بالاخره یې د پاچا له فکر سره سم یوه تخته باندې د دغه زلمیانو نومونه او صفات او نور مناسب احوال ولیکل او په یوه خزانه کې د دې لپاره محفوظ وساتل څو راتلونکي نسلونه په دې خبر وي چې داسې زلمیانو یوه ډله په حیرت راوړونکې طریقه تښتېدلې ده، څو چې له ډېرو لټولو سره سره د هغوی هېڅ نښه او اثر نه دی پیدا شوی. ممکن دی چې وروسته له دې نه د هغوی پته ولګېږي او ځینې نور عجیب او غریب واقعات هم څرګند شي. دوی د الله پاک په توفیق او مرستې یو کهف یا څمڅې ته پناه یووړه او هلته پټ شول او له خپل رب نه یې مرسته وغوښته او دعا یې وکړه چې ربنا آتنا من لدنک رحمه وهیئ لنا من امرنا رشدا. د کهف سورت 11 آیت. ای پروردګاره، موږ په خپل ځانګړي رحمت سره سرلوړي کړه او زموږ چاره سمه کړه. کله چې دا دعا وکړه، الله پاک دوی ته داسې سمڅه برابره کړه چې پراخه وه. لمر یوازې د لمر ختلو او لمر ډوبېدو پر وخت د دوی کهف یا سمڅې ته له یوې سوړې چې په کهف کې وه دننه کېدو، ځکه دروازه یې شمال لوري ته وه. کله چې دوی کهف ته دننه شول او هلته یې دعا وکړه، الله پاک د دوی دعا قبوله کړه. دوی یې ویده کړل. په دغه موده کې الله پاک دوی یو اړخ او بل اړخ اړول او رااړول چې تر څو ځمکه د دوی بدنونه
ضایع نه کړي. الله پاک د دوی د غار شاوخوا سیمه کې دومره هیبت اچولی و چې خلکو جرأت نه کاوه چې هلته ورنږدې شي. د کهف دروازه کې له دوی سره یو سپی هم ملګری و چې د کهف په دروازې کې یې د دوی پیره کوله. له اوږد خوب وروسته الله پاک دوی ویښ کړل. کله چې دوی ویښ شول له یو بله یې پوښتنه وکړه چې څومره موده به مو خوب کړی وي. په خپلو کې یې سره ویل چې کیدای شي یوه ورځ یا د ورځې یوه برخه به مو خوب کړی وي. کله چې ویښ شول وږي شوي وو او یو کس ته یې پیسې ورکړې چې ښار ته لاړ شي او خواړه راوړي. کله چې د دوی استازی ښار ته لاړ او خلکو سره په اختلاط شو، خلک پرې پوه شول چې دا همغه ډله ځوانان دي چې له کلي لا درکه شوي وو او الله پاک بیرته راستانه کړي دي. ځکه یې وپېژندل چې هغه ښار ته تللي کس سره داسې پیسې وې چې پخوا کارېدلې او اوس بیا هر څه بدل شوي وو. خلک په دې باوري شول چې الله پاک چې له اوږده خوب وروسته خلک راویښولی شي، د قیامت په ورځ هم خلک بیرته راژوندي کوي. له دې وروسته د کهف ځوانان وفات شول. هغه وخت د مؤمنانو او غیر مؤمنانو په منځ کې اختلاف پیدا شو چې په دوی او د دوی په دغه ځای څه وکړي چې دوی پکې ویده وو یا پکې وفات شول. د ډېرو رایه دا وه چې پر دوی جومات جوړ کړي او بیا همداسې وشول. دا د غالبو مؤمنانو ګمان و. جومات پرې جوړ شو او ان تر اوسه پورې هم شته دی په هغه سیمه کې.